سهار درنه کتر کو بیا هم خرغلاس د زمانی سره سم د سونو زمنګ نو د خبرونه دیم برخه پیل شول څنګه بشه دا ونه کړی و چې هڅګو چې په دیم برخه کې نو په سړیو کې ځان سره یو ملمو همدنه یو مهم موضوع باندې باس لو سونو د چی نو نه خبرونه کې موږ په کومي موضوع باندې باس لو همدنه په سړیو کې ململ سره سوق دین غړم یو څه نس معلومات سونو تاسو سره شریکم په ننګرهار کې د رضاکارا خون کو د ګمارنی کمپاین پیل شو د ننګرهار پهنې ریاست د بیلابیلو علمی او خونیزو بنسټونو سره د رضاکارو خونکو د ګمارنې په موخه هوکړه لیکونه لاسلیک او عملا د رضاکاره خونکو د ګمارنې کمپاین پیل شو. چارواکو په وینا په دې ولایت کې 2600 په شمیر د خونکو کمبود لري تر هغې چې د مرکز سره یا د ستونزه حل کوي پریکړه کړې چې یو پراخ کمپاین په ترس کې به د خونکو ته د رضاکاره تعلیم یافته ځوانانو په وړیا ډول د خونکو په توګه وګماري. بلخوا جلال آباد ښار څو ښوونځیو ترمنځ البته د بسکټبال سیالۍ پیلېدونکي دي. په دې دواړو موضوعګانو هم دوستانونو په نننۍ خپرونه کې د پوهنې ریاست د مطبوعاتو مسؤول استاد محمد آصف شینواري دوستانو خپرونې ته غوښتلی چې په دې موضوعاتو به بحث لرو. استاد خرغلاس ستاسو په خیر استاد لومړی دا پوښتنه مطرح کوو چې د استادانو البته د رضاکار او سازانو د ګمارنې لپاره دغه کمپاین سره کمپاین څنګه پیل شو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی تاسو ټولو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم او هیله مند یم چې ټول به روغ جوړ وي. تاسو پوهیږي اول ننګرهار د جغرافیې له لحاظه یو مهم موقعیت کې پروت ولایت دی. د نفوسو له پلوه د افغانستان په ګڼ میشتو سیمو کې حسابیږي او د موقعیت له پلوه دغه ځای کې دی چې د ډیرو نورو ولایتونو استوګن هم ننګرهار کې میشت دي. تر څنګ یې کوم کډوال چې د پاکستان نه راستنیږي د هغوی 80% دلته په ننګرهار کې پاتې کیږي. همدا مهال د دې ورکړل شوو شمیرو له مخې ننګرهار کې څه د پاسه 4 میلیونه وګړي اوسیږي. ننګرهار معرف ریاست دغو نفوسو او وګړو ته په پام سره له پخوانه د ښوونکو د کمبود له ستونزې سره مخامخ و. له بده مرغه تیر کال چې کله د کرونا وایروس د خپرېدو ویره رامنځته شوه ټول تمرکز د کرونا وایروس سره د مبارزې دپاره و او د حکومت ټوله بودیجه همغې برخې ته ځانګړې شوې وه. نو د همدې عمله سږ کال موږ په ښوونځیو کې د خپل زخمه ښوونکو چې موږ سره باید ښوونکو د تشکیل د کمبود په برخه کې مرسته کېدله هغه تمدید د قرارداد نه شو. تر څنګ یې موږ تقریبا 600 په خوشا کې نور قرارداتي ښځینه ښوونکي درلودلې چې د بودیجې د کمبود له امله د هغوی قرارداد هم تمدید نه شو. په دې دواړو مهمو نقطو سربیره هغه مؤسساتو چې موږ سره د کلیوالي ښوونځیو په بڼه د ښوونکو مرسته کړې وه او زرګونه زده کوونکي د تدریس لاندې نیولي وو د ښوونکي دوی له مالي پلوه سپورټ کول د کرونا وایروس د عمله د دوی بودیجې کې هم کمبود راغلی او هغوی هم د ټولګي معرف ریاست ته وسپارله او خون کې کورونو ته رخصت شول. استاد کرا شو دغه خون کو ستونزه په خاري سمه کې د هم ولسوالۍ کې ملدل کیږي دا ټول ولایت په کچه باندې زه د ولایت په کچه خبره کوم. نو یو دم دا ټول ستونزه راوځه شو او بل اخره حالت دې تر ورسید چې موږ باید یو بیړنۍ پریکړه وکړو او تر هغه چې دا ستونزه حل کو. لومړی پریکړه زمنګ دا و چې ته خون کو درسی مکلفیتونه لوړ کو. هغه چې 40 ساعته مکلفیت لرو د 23 ساعته هغه مونږه 14 ساعتونو ته لوړ کړ. تر څنګ یې د لیسو یا د ښوونځیو امیرینو چې ډیر کم درسی مکلفیت لرو د یا د څارنې غړو یا سرښوونکو هغوی باندې هم مونږ درسی مکلفیتونه واچول. زه هلته لازمه بولم چې د هغوی ټولو نه ځانګړې مننه وکړم چې دې مسؤلیت ته اوږه ورکړه او دومره فشار یې په ځان قبول کړ. ټول د ستاینې وړ دي. دا چاره د دې سبب شو چې موږ تر یو بریده پورې د ښوونکو د کمښت ستونزه راکمه شي. د بېلګې په توګه مثلا موږ په سرو د ولسوالۍ کې 200 یا 300 ښوونکو ته اړتیا لرله. کله چې موږ درسي مکلفیتونه لوړ کړل دا کچه 100 یا 150 ته راښکته شوه. په ټول ننګرهار کې دغسې یو نسبي هغه رامنځته شو، استقرار رامنځته شو د ښوونکو د کمبود. دویمه پریکړه زموږ دا وه چې موږ غوښتنه وکړو د
معرف پال شخصیتونو نه د شتمنو نه د علمی او فرهنګي بنسټونو نه مدني ټولنو نه چې موږ سره د تدریس په دې حشر کې چې موږ اعلان کړی مرسته وکړي که څه هم وړاندې د دې نه چې موږ د دې رسمن اعلان وکړو ډیرو خلکو مراجعه کړې وه موږ سره اړیکې نیولې وې چې دوی حاضر دي د طالبانه چې په ښوونځیو کې تدریس ورکړي نو موږ لازم وبلله چې په دغسې یو مقطع کې چې پوهنتونونه رخصت دي ټول محصلین په کورونو کې دي او دا زموږ دپاره یو ښه فرصت دی چې باید دوی نه استفاده وکړو موږ په هر ولسوالۍ کې په هر کلي او بانډه کې حتی په هر کور کې یو محصل شته یا خور یا ورور نو تر څنګ یې نور ډېر باسواده خلک دي چې فرد مثال وخت لري او دې ته حاضر دي چې تدریس وکړه نو دغسې یو سیستم موږ په کار واچوو دا د ولایت مقام سره شریکه کړل او بالاخره وزارت مقام په جریان کې واچوو او پرون چې د دوشنبې ورځ وه د مرغومي لومړۍ نیټه وه موږ د څلورو علمي او فرهنګي بنسټونو سره د همکارۍ پروتوکولونه امضا کړل تر څنګ یې موږ د دې دپاره یو میکانیزم برابر کړی چې ټول هغه ورونه او خویندې چې موږ سره په دې حشر کې برخه اخلي یو ډیټابیس په دوی دپاره موجود وي د دوی هغه سیستم به څارل کېږي او په اونۍ کې به یو ځل د دوی رپورټونه معرف ریاست ته راځي د دوی په خوښه باندې به دوی ښوونځیو ته معرفي کېږي دوی ته به د دوی د خوښې رشته ورکول کېږي په هر رشته کې چې دوی کولی شي درس تدریس ورکړي او تر ټولو ښه یې دا ده چې د دوی د کار په پای کې به موږ دوی ته د یو دولتي بنسټ په توګه باندې یو معتبر دولتي بنسټ په توګه دوی ته موږ یو سرټیفیکیټ ورکوو چې د دوی په کاري تجربو کې حساب شي ډېر محصلین چې فارغ شي هغوی او وظیفې ته مراجعه کوي نو دوی نه کاري تجربه غوښتل کېږي زمنګ دا سند به دوی سره د کاري تجربه د سند په توګه مرسته کوي چې دوی هر ورګان کې د وظیفې د لپاره د دندې ترلاسه کولو لپاره مراجعه کوي دا ور سره کومک کوي نو دا ډېر ښه چانس یو استاد ټول هغه مسلمان لپاره چې کاري تجربه بده یا فارغ شوی دی یا د فراغت په درشل کې دی نو دوی لپاره هغه میکانیزم مالي زمنګ همکاران کار کوي په ولسوالیو کې په خار کې چې د ټولو خونځي ضرورتونه موږ معلوم کړی چې په کم خونځي کې د کم رښتې د پاره څومره وسادان په کار دي دا موږ سره موجود دی او دغه همکار بنسټونه چې موږ ور سره پروتوکول نیم ځای کړی دوی سره شریکو دوی موږ ته کسان را معرفي کوي موږ به خونځي ته معرفي کوو او د معرفت نه وړاندې به دوی سره زموږ همکاران هغوی چې تجربه لري هغوی چې د مکلفیت دی دوی ته به یو لنډ روزنیز ټریننګ ورکوي چې دوی اغه ترقی تعلیم او حاضری او درسي میتود دغه هغه پیژنې محلويش او پیژنې لک تر لګه د زکړه کم نوي میتودونه چې وس معرف کې د نصاب مطابق دود دي ورنه استفاده کیږي هغه سره بل شي د امد دوی په ګټه ده هم زبون په ګټه ده هم د زکونکو په ګټه ده خرا شو استاد استادانو کم بوت سند سمره پر تعلیمي البته بهیر باندې بد غیس کول شي زکه وزر شپک سو استادان نو دا کم تعداد هم نه ده سل په سلو کې کولای شي موږ ما مخکې ول موږ یو ول سوا حق زحمه خون کې درلودل چې دغه تمدید نشو شپږ نیم سوا یا شپږ سوا خزینه قراداتي خون کې موږ درلودل چې تمدید نشوي همدغه سي د 1500 یا 1200 په خوا شا کې مؤسسات خون کې درلودل چې هغه غو رخصت کړل هغه شاګردان زموږ په غاړه شو تر څنګ موږ د یو نیم زر په خوا شا کې هغه خون کې چې عمرونه تقاوت ته برابر یا د وظیفې په لحاظ یا د عمر په لحاظ اغه تقاوت تلاړل او طرز العمل دالې چې تقاوت خون کې تدریس نشي ورکولې ازري نشي امزا کوله نو دا ټول د یو ځای شو زمنګ د خون کو د کمبوت کا چتر او زر پورې ورسېدله دا دومره لوړ تعداد استاد څنګه د غستون زرا پیدا شول چې دومره خون کې زمنګ کمبوت مخکې نه وړاندې دنه چې زمنګ دالته کورونا مشکل راشي یا مثلا د تقاوت مسله شي من څلور زره خون کې لوړان دي وختنه کډو چې موږ کم بوت لرو د 13 2 3 4 کالونه دا غږ موږ پورته کړل چې موږ څلور زره خون کو ترتیا درو کم سټانډرډ د زکون کو د ټولګي چې دغه هدا اقل 15 درش نهایت تر څلوي خطو پورې ده مګر موږ لبا د منغه د کورونا وایرس راتک نوړان دي موږ په خونځو کې شپې ته اتیا تر څلو پورې زکون کې لرو دل دا کله چې موږ د سون سره مخامخ شو دا چې موږ د خون کو درسي مکلفیت پورته ویوړ تر څنګه موږ دوه ټولګي چې مثلا شل نفر به کیو ادیش تر نفر به کیو دا موږ یو ځای کړل چې موږ ته خون کې اضافه شي نو اوس موږ په هر ټولګي کې مثلا کټه کا چې شپې ته نفر دي
او لوړه تر سلو پورې رسیږي نو طبیعي ده چې د سل نفرو هغه چې درسي ساعت څلوېښت دقیقې یا پنځه دېرش دقیقې یو ښوونکی په هېڅ صورت نشي کولی چې اتیا نفر ټولګی د اداره کړي هلته یې درس ورکړي هلته د کورنۍ وظیفه وګوري هلته د شاګرد روغ ناروغ پوښتنه وکړي حتی هلته دې حضري په سمه توګه واخلي هلته د شاګرد نظافت وڅارل شي حداقل د ټولګي نظافت دې وڅارل شي دا ډېره ناممکنه خبره ده نو دا ټول د دې باعث کیږي چې بالاخره شاګرد ښه زده کړه ونه کړي او همدا د زده کړې مرکزونه وي چې دلته شرایط دغسې وي طبیعي خبره ده چې د زده کوونکو په راتلونکي باندې د زده کوونکو د پوهې په کچه باندې به منفي تاثیرات لري. استاد څه موده وړاندې استادانو ګمارنې لپاره هم ازموینه واخیستل شوه. دغه ازموینې په اړه کله معلومات راکړئ څومره استادان به ګمارل کېږي یا هم کله به ګمارل کېږي؟ ننګرهار معرف ریاست ته د دیارلس سوه او دوه نوي کال نه را په دې خوا هغه نه دی راغلی تشکیل نه دی راغلی. دا کوم موږ دا شکایت پرون هم د والي صاحب په وړاندې کړی دی چې د ښوونکو د ګمارنې پروسه چې ده هغه ډېره ځنډنۍ ده. زموږ غوښتنه همیشه دا ده چې د ښوونکو ګمارنه د نورو حکومتي مامورینو د ګمارنې د پروسې نه بېله شي. موږ نه یوازې دلته په نورو دفترونو کې ممکن چې د ژبې فصاحت ته اړتیا نه وي، فزیکي جوړوالي ته ډېره اړتیا نه وي، یوازې د قلم کار وي یا مثلا د کمپیوټر کار وي. موږ باید ټول اړخونه د ښوونکي په نظر کې ونیول شي، فزیکي جوړښت، فصاحت د ژبې، هغه یو څه علایم او نښې چې باید په یو ښوونکي کې وي، دا ټول په نظر کې ونیول شي. له بده مرغه چې په دغه د ښوونکو د ګمارنې یا دا کومه پروسه چې د امتحاناتو ملي کمیټې د خوانه پر مخ بیول کېږي په دې کې شک نشته چې شفافیت پکې سل په سلو کې مراد شوی، مګر د ښوونکو د ګمارنې لپاره دا پروسه ځکه موږ ته ډېره قابل قبول ده چې موږ ته داسې خلک راځي چې مثلا یو څوک دی موږ د بیولوژي استاد ضرورت دی موږ اعلان کړی دی او یو څوک دی چې پارچای ښه په تخنیکي ډول حل کړی ده مګر هلته د تدریس قابلیت نه لري، فصاحت د ژبې نه لري، دی موږ ته رالیږلی دی. مسله دا چې زموږ غوښتنه همیشه دا ده چې د ښوونکو استخدام دی د دغه نورو مامورینو د استخدام نه جدا شي او بل میکانیزم د مخې دی. اول خو زموږ غوښتنه دا چې د ښوونکو استخدام د تشکیل تابع شي چې موږ څومره د اړتیا تابع شي چې موږ څومره ضرورت لرو باید هماغه عمره ښوونکي استخدام کړو. نو څلور سوه او څو دېرش بستونه چې موږ خپل زاړه لرو دلته او خالي وو یا ښوونکي تقاعد شوي وو یا وفات شوي وو یا وظیفې پرېښې وي په مختلفو ولسوالیو کې دي، هغه کې د مامورینو بستونه دا اعلان ته ورکول شي وو، د دې شارټ لیست وشو، د دې د شکایتو پروسه ترسره شوه، د دې ازموینه وشوه. امتحاناتو ملي کمیټه هم دا اوس په ټول افغانستان کې د پنځمو او شپږمو بستونو د ډکولو دپاره د ازموینو په پروسې پر مخ بیولو باندې بوخته ده. فکر کوم ډېر یو محدود څو ولایتونه به پاتې چې هغه هم خلاص شي، بیا به د ټولو نتیجه په یو ور باندې راوځي او هر څوک چې په دې امتحان کې زموږ ننګرهار کې تقریبا د څلور سوه او دېرش بستونو ته اووه نیم زره کسانو امتحان ورکړی دی. نو د دې نه به هماغه څلور سوه او دېرش یا درې دېرش کسان چې بستونه دي هغه به پکې بریلی لانی یو نور څوک چې ریزرو ځنې خونځي کې قرارداتي خونکو یادونه هم کېدله دغه پروسه وسشته ده. یعنی ما مخ کې ویل چې موږ ته لبد مرغه د کورونا وایروس عمله چې بودیجه ټوله د حکومت کورونا وایروس سره مبارزه برخه کې لګیدلې ده او یاغې ته ځنګړې شوی و، از موږ قرارداتي خونکو پروسه تمدید نشوله، موږ لبد مرغه غنه لرو څام موږ په دې باندې ډېر مایوس و. هغه خونکو چې موږ سره د قرارداتي یا د حق زحمه خونکو په توګه کار کوو هغه ډیر تکړه او ډیر تجربه کار شوی وو، د څو کلونو را په دې خو دلته موږ سره کار کوو او هغه د دې وړتیا لرودله چې هغوی د رسمي ښوونکو په توګه باندې کار وکړي. زموږ هیله دا ده چې که راتلونکي څوارلس سوم کال کې چې ژمنه شوې ده د ننګرهار د محترم والي صاحب د خوانه د وزارت معرف د خوانه او بالاخره د ولسمشرۍ د خوانه چې موږ ته به دوه زره نه تر دوه نیم زره پورې د ښوونکو نوي بستونه راکول کېږي، زمون هیله غوښتنه بمدا وي چې دغه حق الزحمه ښوونکو ته پکې لومړیتوب ورکول شي. او بیا هم تکراروو چې زمون غوښتنه به دا وي چې د ښوونکو د ګمارنې پروسه د نورو مامورینو د ګمارنې نه جلا شي او د یو میکانیزم له مخې چې معرف ریاست باید پکې مستقیماً ښکیل وي، د معرف ریاست غوښتنې پکې په نظر کې ونیول شي، د معرف لومړیتوبونه او ضرورتونه پکې په نظر کې ونیول شي او دغه خلک استخدام شي. استاد خونکو البته په اړه خبرې کو کوم بوت ستونزه د هیواد په کچه ده او یا هم ننګرهار کې دغه ستونزه؟ زه فکر کوم ډیر ولایتونه کېدای شي هلته د خونکو بستونه زیات وي، د هغوی د ضرورت نه اضافه وي او ډیر ولایتونه داسې وي لکه د ننګرهار په څیر چې ورته ډیره اړتیا لري. مثلا ځینې ولایتونه موږ تاسې وینو چې هلته حالت ډیر دغه دي، مثلا ډیره سیمه د حکومت په کنټرول کې نه ده، یا مثلا هلته مکتبونه ډیره نشته دي، یا د خلکو
لیوالتیا کم ده یا مثلا نفوس ته خلکو کم دی خو بسونه ډیر ورکول شوی دی دوه نوی کال کې چې موږ ته کم د خون کو یو سلو دوه ته بسونه را کول شو پاین اندازه باندې د کندی ته ورکول شو ننګرهار او د کندی په یو تل تل شو نو موږ ته دا بخینا چیز او په د کندی کې کېدې شي زیات وي ان دا چې تعادل د پخوانه نه نیول شوی هغه ضرورتونه په پام کې نه نیول شوی هم دغه مشکل ده چې اوس موږ محسوسو چې په ځینې ولایتونو کې د خونکو د اړتیا نه اضافه خونکي هلته شته او په ځینې ولایتونو کې ورته ډېر اړتیا لري مالې صاحب صحیح لیدل کېږي چې روان کمپین به څومره وکولی شي چې زموږ د خونکو کمبود پوره کړي ځکه که رضاکارانو سازانو په اړه یادونه په ځینې ښوونځي شاید لرې هم اوسي چې دې حد اقله کې راب هلته ورکوي ځي ورځي زمون خو هیله دا ده موږ دا د اشر موږ چې ورکړی دی زمونږ هدف د دې نه دا ده چې موږ ولس په دې پروسه کې شامل کړو دا یو کاملا ولسی پروسه شي معرف ریاست تر ډېره ولسی اداره ده ډېر سروکار یې د ولس سره دی او زمونږ هیله دا ده چې موږ دا کمپاین د هر کور دروازه وټکوو او په هر کور کې چې یو لوستی ځوان یو لوستی خور وي هغوی موږ سره په دې کمپاین کې برخه واخلي ډیر کلم باید سړی په مادیاتو باندې تکیه ونه کړي موږ د ډیرو هیوادونو تاریخونو ته مراجعه وکړو هغوی دغسې ستونزې په خپله حل کړي دي نو دلته هم اړتیا ده اوس دغه وخت رسېدلی چې موږ باید خپلې ستونزې په خپله حل کړو زموږ هڅه به هم دا وي غوښتنه هم دا ده د ټولو مدني بنسټونو نه پرونی مجلس کې موږ سره د حج اوقافو محترم رئیس هلته ناست و د هغو نه زموږ هیله دا وه چې هغوی د جوماتونو له لارې نه دغه کمپاین د کامیابېدو لپاره کار وکړي د ښځو چارو ریاست سره موږ په تماس کې یو ولایتي شورا محترم وکیل صاحبانو سره چې د ولس استازي دي چې دوی زموږ دا پیغامونه دا میسج ټولو کورنیو ته ورسوي د هر کور یو دوه درې نهایت تر پنځو پورې ماشومان موږ سره په ښوونځیو کې شته او په هماغه کورونو کې یو دوه محصلین هم شته په هماغه کورونو کې یو دوه د دولت کارکوونکي هم شته هغوی دې ته وخت موندلی شي چې حداقل یو ساعت په ورځ کې دیرش دقیقې یا پنځه دیرش دقیقې یا نهایت څلوېښت دقیقې خپل وخت دې ته ځانګړی کړي او راشي په یو ښوونځي کې د هغې د علاقې او د هغې د خوښې وړ رشته کې تدریس ورکړي دا هم د ده لپاره مهمه ده چې د ده معلومات په تازه کېږي دی مجبور دی مطالعه وکړي کتاب ولولي انټرنیټ ته مراجعه وکړي هم د ده لپاره ګټور دی او هم زموږ هغه ستونزه چې موږ یې لرو هم هغه حق چې د زده کوونکي په موږ ټولو لري دا به ترسره کاندي نو زموږ هیله داده چې دا کمپاین او دا د ټولو شریک مسؤلیت دی د رسنیو او د ټولو چې دې ته کار وکړي او دا کمپاین بالاخره بریالی شي او موږ تر هغې چې په حکومتي کچه باندې دا ستونزه هوارېږي موږ یې په ولسي کچه باندې هوار په همدې هیله استاد کرا شو ځینې وخت کې داسې دعوې هم کېدلی چې ځینې ښوونکي که چېرته مقررېږي نو یو په ساعت په کې رامنځته کېږي یا هم داسې ګمانل کېږي چې مشکلات په کې شته دی څنګه چې موږ یادونه کوو کرا شو کم ازموینه چې مخکې ترسره شوله څومره تاسې شفافیت ډاډ ورکوئ په پخوا کې ممکنه ده چې زه دا نه ردوم پخوا کې به چې د ازموینو سیستم بل ډول و دغسې هغه به پکې شوي وي دا ملاحظات چې موجود دي دغه نشو کولی انکار نشو کولی په یو پړاو دا چې مقررې څوک پړاونه لري کېدای شي په یو پړاو نه په یو کې دغسې مشکل سره هغه څوک چې ګمارل کېږي مخامخ شوی وي موږ تاسې د دې شاهدان یو چې د کانکور پروسه څومره غیر شفافه وه یو چا به چې ډېر درس ویلی و او کانکور به ورکوو یو چا به چې هیڅ درس نه وویلې پیسې به ورکولې د هغه درس لوستونکي حق په هغه چا ته ورکول کېږي چا به چې پیسې ورکولې مګر له ښه مرغه چې کله سیستم کې تغییر راغلی دی یا مثلا دا پروسه یو بلې ادارې ته سپارل شوې ده نو تر ډېره د کانکور پروسه شفافه شوې ده او هر څوک د خپلې وړتیا د مخې هماغه پوهنځي ته ځي نو واسطې یو پیسې لکه د پخوا په څېر اوس پکې نه چلیږي همدغسې د ښوونکو د ګمارنې پروسه ما چې مخکې ویل د امتحاناتو ملي کمیټې ته سپارل شوې ده نو تر ډېره پکې هغه د شفافیت اړخ بیخي د اندېښنې نه وتلی دی یعنې موږ په دې برخه کې تشویش نه لرو زموږ اندېښنه یوازې دا ده چې موږ چې کوم معلم غواړو موږ ته متاسفانه هغسې معلم په لاس نه راځي د دغه پروسې لارې نه ځکه دلته یوازې هماغه رایټنګ یا لیکل او پارچه معیار ګرځېدلې ده د ظاهري بڼه نه ده مطالعه شوې د ژبې فصاحت او د حرکات او ساکنات او دغه اضافي وړتیا چې باید یو ښوونکی ولري دا مطالعه شوې نه دي نو دغه یې موږ لپاره د نیوکې او د اندېښنې وړ ده مګر د شفافیت له پلوه د ښوونکو د ګمارنې پروسه وسل په سلو کې شفافه شوه ښه لسنواله صاحب په دې وروستۍ کې اورېدل کېږي ښوونکو البته د ښوونځیو تر منځ بسکټبال سیالۍ ترسره کېږي لږ دغه سیالیو په اړه هم لیدونکو ته معلومات ورکړئ
تاسو پوهیږئ مونږ د ورزش مضمون په نصاب کې شامل دی او مونږ د لپاره د بدني روزنې یو څانګه هم لرو په معرف ریاست کې خو له بده مرغه چې هغه څه چې باید لازمه وي د په ښوونځیو کې د ورزش لپاره زمینه برابره نه ده اول دا چې مونږ د بده مرغه چې دا ښوونځي چې څنګه پخوا جوړ شوي څلوېښت کاله پنځوس کاله یا دېرش کاله پخوا دومره ځمکه د ښوونځیو دپاره ورکول شوي چې هغه وخت کې داسې ویل کېږي چې دا جلال آباد ښار مثال به مونږ ښار ورکو دا د څلوېښت زره کورنیو دپاره جوړ شوی دی مګر اوس پکې یو اشاریه اته میلیونه کسان اوسېږي فکر کوم په جلال آباد کې او دا ښوونځي چې په هغه وخت کې جوړ شوي مثلا ډېره ځمکه چې ولري یو جریب ځمکه دی ولري څومره ښوونځي چې تاسې په ښار کې وینئ څومره ښوونځي دلته د نورو ولسوالیو یا د نورو سیمو په پرتله چې هلته مونږ د یو لیسې دپاره یو تعمیر لرو دلته مونږ د لیسو دپاره څلور او درې تعمیرونه لرو مګر د هغې باوجود هم پکې زده کوونکي په ازاده فضا کې کښېني زه به مثال ورکړم مثلا د میعمر په لیسه کې چې کله مونږ متعلمینو مونږ هلته د فوټبال میدان درلود مونږ به پکې فوټبال کوو اوس هلته مونږ یوازې د والیبال دپاره یو ځای لرو نور ځای پاتې نه دی ځکه چې هلته ټول ودانۍ جوړې شوي دي نو کله ناکله دغسې یو غم غنیمت وي چې زمینه برابرېږي تیره اونۍ کې مونږ د څو شپږ لیسو ترمنځ د باسکټبال سیالۍ پلان شوې وې چې هغه په بریالیتوب پای ته ورسېدي او زده کوونکو پکې برخه اخیستې وه دا زموږ مکلفیت دی چې باید د نورو مضامینو په څیر ورزش ته هم کار وکړو او دې برخه کې باید ډېر پروګرامونه مونږ ولرو خو کله ناکله ځینې امکانات محدود وي ځینې ځایونه محدود وي که نه په ولسوالیو کې مونږ همیشه دا سیالۍ د والیبال سیالۍ د کرکټ سیالۍ د فوټبال سیالۍ ترسره کیږي که ښار کې مثلا کله همداسې وي چې د ښوونځیو کې امکانات نه وي مونږ د نورو هغه ورزشي میدانونو نه استفاده کوو غوښتنه کوو او دا زموږ مکلفیت دی چې د زده کوونکو د ښې روزنې دپاره د هغوی د بدني روزنې دپاره او د هغوی د استعدادونو د غوړېدو او فکري پراختیا دپاره باید ورزشي لوبې وشي او دا مکلفیت یې په راتلونکي کې به هم مونږ د دغسې لوبو شاهدان صاحب له تا نړۍ مننه چې په دې سار کې د غوښتنه زمونږ خپرونې ته راغلې درنو کتونکو او د سار په شرکه د خپرونې مینهوالو سنو نه خپرونه تاسې ولیدله چې په خپرونه کې نو له ما سره د موضوع بحث لپاره د پوهنې ریاست مطبوعاتو مسؤول استاد محمد آصف شینواري سنو ما سره په خپرونه کې و چې څنګه چې تاسې ولیدل البته تېره ورځ داسې یو کمپاین پیل شوی دی په دې خاطر چې زمونږ البته ټولنه کې د ښوونکو کمبود ستونزه رامنځته شوې ده زما ټولو ځوانانو نه هیله ده چې همدغه وخت دی که چېرته غواړي د خپل راتلونکي دپاره یا هم هغه ماشومان چې راتلونکي دپاره ډېر څه مونږ دپاره کولی شي البته دغه سیستم داسې دی چې وړیا دی مونږ تر ډېره پورې معنویاتو په نظر کې نیسو خو ښه خبره ده دوستانو چې د ښوونکو د کمبود ستونزه رامنځته شوې ده او مونږ هم د معارف سره په دې برخه کې همکاري وکړو تر څو یو هغه ستونزې مشکلات چې معارف په برخه کې رامنځته کېږي یو څناسه مونږ هم وکولی شو چې حل لارې چارې کې خپل هڅه وکړو دوستانو دا وخت خپرونه تر بیا پورې